قدرمن ولیدونکو پاکستان ته د جمهور رئیس اشرف غنی د سفر نو ورسته هیواد کدننه خلک د کورنی کڑکچ شاهداندی د هیواد جمهور رئیس او د ملي امنیتی رئیس ترمن ورسته اختلاف د هیواد په د حساس وخت کې چې حکومت پر روان و نه یو کې د سولې د خبرو د پیلي دو په باب ډاډ سرګندوی څا اغیز ولري تخپرونه میلباد ولسی جګړې د کورني امنیت کمیسیون مرستیال عبدالحای اخونزاده صاحب موږ سره مل دی دوی سره خبرو ته کینو چې مهرباني هم کړې ده موږ سره د کابل پښتو کې دوی ملشيوی دی ستړي ماشې په خیر راغی اخونزاده صاحب ډیره مننه چې موږ سره مل یا ست اخونزاده صاحب جمهور رئیس غنی د ملی امنیت په خونی رئیس رحمت الله نبیل د لری کېدو شایعات چې گوکه د پاکستان په پا غوختنه لری شویو پکلا کار رد کړل ستاس ورزونه په دی اړه او خبرګون په دې اړه څه دای سي بسم الله الرحمن الرحيم اول ښاګې ځان خور تاسو ته او ټول له دونکو څخه درو کوم السلامونه وران دي کومه موضوع کنسول چتا سو ک کچيري لږ وزحات ورکوم ډیر بشوي څو وخت چې هغه تو پومنامه استخباراتي تو پومنامه چې د پاکستان او زموج د دولت ترمنځ چې کوم امضاء سول داغه واڅخه د دا شورا امنیت او د امنیت ملي د عمومي رئیس نبيل صاحب ترمنځ یو د باور پزاله منځبلاړه او د دوی ترمنځ یو سو اتفاق رامنځته او کوم استراتیجی کوم پالیسی یا کوم دریز چې شورای امنیت یا دولت درلودي او غه د رئیس عمومی د امنیت ملي سره په ټکر کې وو او دا غه نظر بل شي وو او د شورای امنیت نظر بل شي وو دا غه ورز سره بیا دا مشکلات کرا قرار پر ډریدو او غه د باور پزاند دوی په مبنس کې بالکل ختم سول او دوی دریز بالکل پارکوي په ټکر کې سره غلی وو او بیا ورسته چې کوم کړنی چې د راسه جمهوریت د قوه څخه کوم تغیرات چې په امنیت ملي کې راغلي هغه څلور پنځه ماوینې چې تغییر او تبديل سول هغهم رایساب عمومي کوم نظر پښې نو غشتل سوي او د یو سره موافقه منو او د په زد او نقص خلقو چل تاغه د نو غشتل لغلت مقرر سول پدې لړو پښتو کې او د کم صلاحيت چې وغه صلاحيت هم شورا امنیت خپل په واکه اخیسته او هغه د خپل صلاحيت څخه غټه نسو اخسته هم دغه کم فشارونه چې د دې ته مجبور کې چې د استيپا وکړي او دا ډېر ورځ مخکې د پرد فشار ډېر زیات او د اوازې داغه مشک معلومات دلته د ډېر درده کانفرنس مخکې د استيپا ورکړي بله خو بهام دا استپا دا و ځندل چې اخر ورځ همدا غوښته د جمهور رئیس د سفر وروسته استپا وکړه بله جمهور رئیس د حکومت د معمول او مسلوت څخه یو مسله او بل لخوا پوښتنه ده چې د اختلافات په دصوله په خبرو کې ده بیا پرانسترو حصی اوس پلشي ودی چې داول اغیز ولري او د هیواد په صوبات او د خلکو پر روهي باندې او تاسو فکر کوئ چې څومره د هغه دا, دا کړنه پر ځای وا تاسو خپل نظر څرېپدئ اډسې او وکړ ومن پیتا سره بده ځان سره ولري ځکه چې دا موضوع د سوي موضوع نه و دا په خوا څ خدام دغه مشکلات کوم د نبیل صاحب یاد اتمر صاحب من کوم مشکلات شرم استسی نو خپل ته د ډیر سوالونه دی په په ځلون کې چې ایا دا د غو او عامل چې نبیل صاحب د استپا وکړه لا دا هم او عامل دا چې په خپل په امنیت ملي باندې التق په دي پر کارمردان باندې د خپل من پی تاثیرات لري تم یو د باور فزاله من ذکرل یو پربر باندې باور نه کواله واغه مبارزه چې امنیتي ملي د دشمن په ضد کې مخته وړله ز فکر کوم پرغه باندې کومه پیټا اثرات ځان سره ولري او خصوصا په ولسی جرګه کې نن تاسو ودل چې رنگا رنگ سوالونه او رنگا رنگ پښتني د وکیل سایبان د خو ماتره کېدلی ز فکر کوم چې د سولې پر موضوع باندې به کومه خاص غزا ونه کې خود نن په داخلي امنیتي کوم مزمج کوم داخلي سیاست کې د پرغه باندې پټا اثرات ولري او خاغلی عزیز سرتګ عزیز د افغان دولت او طالبانو ترمنځ د سولې د خبرو د بیرته پیلو ولې ده دا وخت مناسبه بله او وی ویل چې کچیر دا وخت مذاکرات پخې نو خایي هي نتیجه به ورکی 600 ارزونه په دې وخت کې چې دا حساس موضوعات هم په هیات کې کورنۍ کړکی چمتری وه دروانده 600 ارزونه صدې زه فکر کوم چې زموږ امسایه او چې کوم داخمی ویناوي چې کې دوی د زموږ د حالت څخه کوم داخلي مشکلات چې موږ سره مخامخ یو یا کوم سیاسي خارجي مشکلات چې موږ لري د پارلمان د د انتخابات او سرنويش نه معلومه ده دغه موضوعات چې موږ امسایه مملکته د څه سوء استفاده کې او د دې سره ګټ اخلي او دې ته ډیر خوشبین دي چې موږ د زموږ کمزورتیا وي شي او دوی غواړي چې په سولي کې چې هر څومره مشکمزوریو دغه څه شې امتیاز تر لاسه کوي او دغه دوی ته پرست ته چا دی دوی ته لا د جمه ته دیر لږ وخت پاتې ده مهم. او بل تاسو وګورئ چې د دوی سیاست هم د واره کم دی دي ار وخت دوی د سول خبري پیل کوي او په افغانستان کې الته عملی ډیر زیاتیږي دا په دې معنی ده چې دوی نظامی په دوی خپل په پاکستان کې هم د دوی نظامی کم پوجان چې دغه پالیسی بل کم ده, دوی دوی او, ده دوی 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 کم کم او دوی خپل ملکی سیاسي پالیسی چې دغه بل خاته ده تاسو وګورئ چې څه وخت د خبرو خبري شورسوي په دغو وروزي کې د کندهار موزو او بل د هلمند خان شند المسؤولي سقوط او برایش په شیرپور کې کوم دا په د دوو وروزه کې تر سره شو کور موودنده پاکستان علاوه <applause> د چین متحدې ایالاتو په ګډون د یو څلور ارخیز کمیټې د جوړولو پریکړه هم شوې ده دات څنګه ارزوي افغانستان په څنګه د ځان د خندساتنه د لپاره ځان داډا کوي په دې کمیټه کې زه په کار کوم افغانستان و سپدا خدمات کوي چې هغه فیصله کوم د دوه کوي وادون د خواڅ کیږي افغانستان مجبور <متحدث> دی چې ماغه تغاډک شي او دا غوڅه په یو ډول نه یو ډول سي سي استفاده وکي ځکه چې زموږ مشکلات هم دومره زیاتې چې موږ نو سو کولای چې د جنې کوي وادونه لکچین چې هغه غښتنه وکي د یو کمیټه یا پاکستاني وکي چې هغه مجرط کو نو زموږ دولت هم په ډیرو مشکلات کې داخلي او خارجي مشکلات ډېر لري دوی مجبور دي چې هر نو کمیټه یا د کوی مملکتونو د خواڅ کیږي او دوی په د ځنې وی کې خپل په افغانستان د صوبا ته فار پر پګټه تمام کی بل ډیر زیاته مننه کوم واخن زادہ صاحب ستاس د مهرباني نکور مودان او په خپل شهر کې بریا لوسي